بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو، د لګښتونو سنجونې مضمون 22 درس ته ښه راغلاست. موږ په تیر درس کې هم په ځینو د ګدام د موجودۍ د ارزښت ټاکنې لارې چارو باندې لږ وغږېدلو، نو دلته هم په ځینې موضوعاتو غږېږو، ځکه لکه څرنګه چې بهتره معلومه ده اکثره تولیدي شرکتونه د دې په خاطر چې د موادو د کمبود سره مخامخ نشي په وخت خپل مواد راورسوي او همدارنګه د موادو په ارزښت گذاری کې یا د خامو موادو په قیمت ټاکنه کې د ستونزو سره مخامخ نشي، نو دوی یو منظم سیستم ته منظمو لارو چارو ته ضرورت لري چې د خپله د ګودام هغه ارزښت وټاکي. نو دوی اکثره نرخونه لکه څنګه چې په بازار کې د خامو موادو نرخونه دائما ثابت نه پاتې کیږي، اکثریت وخت کې تغییر کوي، ځکه مختلف دلایل دي چې نرخونه یا قیمتونه د اجناسو یا د خامو توکو هغه تغییر کوي. اول خو مختلف عرضه کوونکي د مختلفو عرضه کوونکو څخه چې اجناس اخلو قیمتونه طبعا تغییر کوي، همدارنګه ځینې عرضه کوونکي تخفیف ورکوي ځینې نه ورکوي، قیمتونو کې تفاوت راځي، ځینې وخت کې یو عرضه کوونکی تخفیف ورکوي ځینې وخت کې نه ورکوي، ډسکاونټونو کې فرق وي، ځینې وخت کم ډسکاونټ ورکوي ځینې وخت زیات ډسکاونټ ورکوي، نو دا عوامل دي. او همدارنګه عموما په قیمتونو کې تغییرات دي، د کلي اقتصاد په سطح د ملي اقتصاد په سطح د انفلیشن ریټ دی او نور مسایل دي چې قیمتونو کې تغییرات راوړي. نو دا هغه مهم دلایل دي چې قیمتونو کې تغییرات راوړي. د قیمتونو د تغییر په اساس دلته په خامو موادو په قیمتونو کې هم تغییرات راځي. نو د دې په خاطر چې دغه د خامو موادو د مصرف په منصفانه ډول په عدالتي توګه دا په خامو موادو په د نیمه کاره موادو کارتمو محصولاتو باندې په منظم ډول عادلانه ډول تقسیم شي، نو دا د دې لپاره یو منظم سیستم ته ضرورت دی چې د دغه سیستمونو نه څخه په استفاده موږ کولی شو چې دا د خپله د ګودام د موجودۍ د ارزښت ټاکلو لپاره یو ښه منظم او دقیقه محاسبه او سنجونه ولرو. نو د دې په خاطر مختلف لارې چارې لرو چې موږ مختلف میتودونه لرو د ګودام د موجودۍ د ارزښت ټاکنې لپاره، چې کاست پرایس میتود دی، چې کاست پرایس میتودو کې د دې قیمت په اساس میتودونو کې موږ فیفو میتود لرو، لیفو میتود لرو، سپیسیفیک پرایس میتود لرو، همدارنګه بیس سټاک میتود لرو او هایفو یا هیفو میتود لرو. د فیفو میتود په اساس کله چې یو جنس ګودام ته راځي فرست ان فرست اوټ، یعنی کله چې یو جنس اول راشي لومړی ځل لپاره لومړی به څه شی کیږي؟ اوټ کیږي. همدارنګه د لایفو په اساس کله چې یو جنس راځي ګودام ته نو آخر چې راځي لاست ان فرست اوټ، آخر چې راشي آخر اول اوټ کیږي. او همدارنګه سپیسیفیک پرایس میتود دی چې هغه خاص محصولات تولید لپاره خاص مواد اخیستل کیږي، دغه مواد په اساس هماغه مواد هماغه قیمت په اساس ایشو کیږي، چې دا ډیر کم حالاتو کې دا طریقه استعمالیږي چې مخکې مې یادونه وکړه. همدارنګه بیس ټرک دی چې د دې طریقې کوشش کیږي چې ډیر کمترینه هغه د سټاک اندازه وټاکل شي، یعنی ډیر کم سټاک یا ذخیره د ګودام. هایفو میتود کې بیا په هیفو میتود کې هایست ان فرست اوټ دی، یعنی هغه زیات قیمت باندې چې راځي هغه به لومړی څه شی کیږي؟ هغه ایشو کیږي، اوټ کیږي، هغه به لومړی تولیدي پروسې ته معرفي کیږي، په جګترین قیمت لومړی ایشو کول یا معرفي تولیدي پروسې ده. بل اوریج میتودز لرو، هغه اوسطي طریقې چې سمپل اوریج لرو او ویټیټ اوریج لرو، چې سمپل اوریج کې بیا د قیمتونو هغه قیمتونه د خرید قیمتونه یا د اخیستلو قیمتونه یا د ریسیفت قیمتونه او هغه اوسط پیدا کیږي، د هغه قیمتو اوسط په اساس بیا مواد شه کیږي ایشو کیږي. او ویټیټ اوریج کې چې دی هغه وزن لرونکي اوسط کې، نو وزن لرونکي اوسط کې بیا موږ په دې طریقې کې هغه د اجناسو ارزښت مهمه دی، ځکه دلته هغه اجناس چې څومره په ګودام کې باقي دي تقسیم د مقدار کې د هغه قیمت په اساس بیا اجناس ایشو کیږي یا نشر کیږي. همدارنګه نوشنل پرایس میتودونه لرو چې دلته هغه په اصطلاح د خیالي قیمتونو
موضوعات دي چې منګه دلته بیا دوه ډول یو سټانډرډ پرایس میتود یو انفلیټډ پرایس میتود دي چې سټانډرډ پرایس میتود کې منګه اکثریت ځکه منګه چې توکي دا کو دلته دراتونکو شرط ته پکاتو منګه خپل د جنس او د اجناسو د شو کول لپاره منګه څه ټاکو منګه قیمت ټاکو د ما قیمت په اساس د ما سټانډرډ پرایس یا پری ډیټرماینډ پرایس په اساس منګه څه کولای شو منګه اجناس آغا دغه تعریف کو تولیدی پروسه تعریف کوی شو کوی د سٹاک نه شو کو د سٹور لجر په وسیله نو منګه د سټانډرډ پرایس هاو ام دانګه انفلیټډ پرایس میتود دی چې انفلیټډ پرایس میتود کې دلته هغه د قیمت جیګه خود نه ده چې قیمت ډیر متواره ما او لوړ قیمت باندې خودل کیږي چې دا میتود د ځینې وخت کې د ځینې اجناس چې هغه ضایعات د په اصطلاح د ضایعات د جبران په خاطر د ضایعات چې جبران وشي د ضایعات هغه په خاطر دا جی قیمت ټاکل کی د مثال په ډول کومنګ سل واحد اجناس د 45 افغانۍ په ارزښت منګه اخیستلی نو دا سل مجموعي قیمت څوک یې 4500 افغانۍ وس دا منګه اجناس واخستل سل واحد دي او یا واحد 45 افغانۍ 4500 افغانۍ د دوی مجموعي ارزښت شه نو د دې په خاطر چې منګه ځینې وخت کې پروسه نارمل ډول نارمل وستج لري نارمل ضایعات لري دا غو نورمال ضایعاتو په اساس نو کله چې مثلا منګه مثال ورکړه چې د دې سل واحدونه لاس واحده څه شې شو لاس واحده منګه ضایعات لرو مثلا نو لاس واحده ضایعات په خود جبران په خاطر منګه چې کله پاتې شو دلته نوی واحده منګه دلته مواد پاتې شو نو د دې لاس واحده د ضایعات او جبران په خاطر کله چې دا مواد منګه ایشو کوو پروډکشن ډپارټمنټ ته یا غو تولیدي پروسه ته معرفي کوو نو دلته څه کوو منګه قیمت 500 افغانۍ ټاکو بیا نه 500 نه 15 چالو څو کېږي څلور زرو 1500 چې منګه دغه لاس واحده چې دلته ضایعات شو دا دلته په 15 روپۍ قیمت کې بیته 15 افغانۍ قیمت کې منګه شکه جبران دلته قیمت هم 15 افغانۍ لوړ وټاک نو دته انفلیټډ پرایس میتود وای چې دا په ځنه شرایطو کې چې داسې مسائل دا میتود څخه استفاده کی خو مهم ترین میتودونه چې منګه به ان شاء الله هغه عددی مثالونه هم کار وکړو هغه چې په نننۍ نړۍ کې ډېر استعمالیږي په هم په عملی ساحه کې هم په تدریسي برخه کې چې ففو میتود لفو میتود دی او دا اوریج میتودونه دي دواړه سمپل اوریج او ویټډ اوریج خصوصا د ویټډ اوریج ففو او لفو ډېر استعمالیږي ورزوس ففو طریقې ته یا ففو میتود ته چې دې طریقې یا دې میتود په اساس منګه وایي چې اول فرست ان فرست اوټ دی ففو میتود فرست ان فرست اوټ د دې طریقې په اساس کله چې اجناس لومړی راځي لومړی وارد کیږي لومړی شکیک صادر کیږي یعنی لومړی وارده او لومړی صادره یا ایشو کول یا لیکدول د موادو پروډکشن ډپارټمنټ د دې طریقې دا طریقه یا ففو طریقه دا مواد چې د موغه اخیستل شوی د اخیستل شو موادو هغه لومړی چې اخیستل شوی هغه لومړی چې شکی شو کیږي یا دا هغه قیمت لومړی نه قیمت په نظر کې نیول کیږي په حقیقت کې ځکه ځنې وخت کې اجناس ځنې اجناس ګودام کې چې ډیر راپات شي خرابېږي خو باید هغه زر اوټ شي زر باید تولیدي پروسې ته معرفي شي نو هغه په خاطر سر دلته قیمت مهم دی چې موږ اولنه قیمت په نظر کې نیول نو دلته فرست اوټ کې یا په اصطلاح حتی فرست کم فرست شیر هم ورته ویل کیږي چې ما کله اول راځي اول څه کیږي شیر کیږي نو دلته په شیدا میتود یا دا طریقه هغه د
کرونالوجیکل آردر سره یا هغه د وقوع د آردر سره برابره طریقه ده. او دلته هغه مواد چې کیږي اول چې راځي اول اوټ کیږي. دلته دا مزایا ځانته لري، ځانته هغه ګټې لري، فایده لري. چې فایده یوه دا ده چې دا طریقه څه ده، آسانه ده، فهمی آسانه دی هر چاته. اول مواد چې راشي په هغه اول مواد باید بیرته شیر شي. بل دا میتود چې دی کله چې قیمتونه په حالت د کمیدو کې، قیمتونه په حالت د کمبود کې، دا کې دودا طریقه مناسبه ده، ځکه هلته د تولید مصارف د پخانه قیمتو سره هغه سنجول کېږي. یا تمام شد قیمت مونږه هغه پخانه قیمتو سره مقایسه کېږي، نو مونږه د ضرر څخه مخنیوی کېږي. همدارنګه بله فایده دا ده چې د دې روش فایده بله دا ده چې دا واقعي قیمت د بازار قیمت سره برابرېږي، ځکه اول چې راځي اول قیمت باندې اوټ کېږي. نو دلته دائما اړیکه د بازار د قیمت د ګودام د قیمت سره تقریبا مشابه یا برابرې. او بله دغه دا ده، بله ګټه دا ده چې دا یو عملي طریقه ده، ځکه چې اول راځي اول باید اوټ شي. همدارنګه بله طریقه یا بله روش دا ده چې دلته تطابق دغه مصرف ده، د اجناسو ده چې د مصرف د اجناسو د فزیکي جریان سره مطابقت ده، د فزیکي جریان سره د دوی هغه ورتوالی ده چې اول کې راځي اول کې وځي. نو دلته دا بله ګټه ده. او ځینې نواقص هم لري، ځینې مشکلات لري دا طریقه یا دا میتود، چې اول خودا تمام شد قیمتونه هغه دائما شکی په تغییر کې، یعنی ځکه دلته قیمتونه د اجناسو چې په اول راځي اول بیا دلته شکی تغییرات په قیمتونو کې هم راځي، رامنځته کېږي، قیمتونه تغییر کېږي. او بله مشکل دا دی که چېرته دا مواد په دې کې تمام شد قیمت په دې کې اکثره وخت کې هغه کم سنجول کېږي، ځکه که چېرته مونږ د مواد په سټور کې یا ګودام کې ډېر وخت پاتې شوي یا هغه د اولیني قیمت څخه مونږ استفاده وکړو، نو دلته د تمام شد قیمت هغه ټیټ ټاکل کېږي. او په دې توګه کېدای شي چې مونږ د فروش قیمت هم ټیټ ورکړو، د ضرر سره مواجه شو. نو دا هغه ځینې نواقص دي یا ځینې نیمګړتیاوې دي چې مونږ هغه ګټې او نیمګړتیاوې باندې بحث وکړو. نو دا هغه د فیفو طریقه. اوس مونږ د لا وضاحت لپاره مونږ دا مثال په نظر کې نیسو چې څه ډول مونږ کولی شو د فیفو طریقې څخه ګټه واخلو. د فیفو طریقې څخه د ګودام د ارزش په ټاکلو کې یا د ګودام د ارزښت ټاکنې لپاره چې فیفو طریقه کړو، مونږ ضرورت لرو چې یو سټور لیجر څه کو ترسیم کړو. سټور لیجر چې تاسو په تیر درس کې هم د سټور لیجر دغه چوکاټ سره د سټور لیجر دغه داسه تاسو په مکمله توګه آشنایی لرئ، مکمله توګه آشنایی پیدا کړئ، نو ځکه دا طریقې یا دا میتودونه ټولې په سټور لیجر کې که لیفو طریقه ده که فیفو ده که اوریجنال طریقې دي. نو انشاءالله مونږ په دې کم ټایم کې نشو کولی چې دا طریقه یا دا میتود په عددی مثال کې وښیو. انشاءالله په راتلونکو درسونو کې به تاسو ته د فیفو طریقه یا د فیفو میتود مونږ په تفصیلي ډول چې څه ډول د دې د هغه روش یا طریقه یا میتود یې څه ډول ده، چې څه ډول مواد مونږ د سټور لیجر نه ایشو کوو، څه ډول ریسیفټ څه رقم ثبت کېږي، بیا څه ډول ایشو کېږي، بیلانس یې څه ډول ټاکل کېږي. نو دا به په راتلونکو درسو کې انشاءالله پرې بحث وکړو په دې ټولو طریقو باندې. تر راتلونکو پورې مو په الله سپارم. خدای پامان.